د خپلواکۍ ورځ مو مبارک شه. بله خبره دا چې معیار صاحب ډېر پرمختګ مو کړی، ریحان صاحب ورسره الکوزی صاحب، تاسو ته بریاوې. سترګې ګونګۍ شوې، بې پریشانۍ شوې، سترګې ګونګۍ شوې، بې پریشانۍ شوې، اوس خو راځه نو اوس خو مرغۍ شوې، اوس خو راځه نو اوس خو مرغۍ شوې، بې خاله ګرځې سمرقندۍ شوې، بې خاله ګرځې سمرقندۍ شوې، باړخو دې سور شو اهریمنۍ شوې، باړخو دې سور شو اهریمنۍ شوې، مرګ خوندور شو راته زندۍ شوې، برند برند راګورې شکر سړی شوې، برند برند راګورې شکر سړی شوې، خولګۍ دې راکړه خوشحال خانۍ شوې، ستوری بلمر شي که ته کړکۍ شوې، که ته کړکۍ شوې. ملګرو د ماهیو غوښتنه وکړه، ستا په لاس دې وصل و فصل، کان د هر څه چې راکان دی، ستا هم فصل ښه هم وصل، ستا هم فصل ښه هم وصل، وا زما کارسازه خدایا هم نشین رانه خفه دی، خیر دی رحم دې فرمایا، خیر دی رحم دې فرمایا، یو تعویز را لره بویا چې مې صبر وظیفه شي د هغې پردۍ له کویه، که مې راوړل سل مخونه خو یوه کې موندنه شوې، مور دې واخلمه سکونه، که مې راوړل سل مخونه خو یوه کې موندنه شوې، مور دې واخلمه سکونه، غاړې راکړې پریوارو سل پښې مې وکړې باد شوم، زړه مې لاړه په سل لارو، بې صاحبه باډیوي شو، بې ماشومه کور کې لویږو، د شها له لاسه پرې شو حجره ډکه له لونډو، هر چا خپله کیسه وکړه او زما اوښکې په منډو. یو شاهکار دا ستا وطن دی، خوب و خیال کې مې هم نه و نالیدلی شان وطن دی، ځوان مرشد د تصوف یم، نه خبر په دعا دم یم او نه پوه په کف چف یم، چې ستا سترګو کې آباد شوم، خاک خلا هوا مې ژوند شو، اور اوبه باد شوم برباد شوم، اور اوبه باد شوم برباد شوم، بیا ورګټ په نرګسیت یم، بیا مې ساز آینه خار کړ، بیا مین په خپل صورت یم، چې د ولوېدو له پامه لکه څوک مو راګزار کړي د لسم اسمان له بامه، لکه څوک مو راګزار کړي د لسم اسمان له بامه، را په زړه مې شوه مسکانه چې به کوم کوم وطنونه ورته شنه وي له خندانه، لا هم ستوري شمارو شپه کې، لا هم هغه ماشومان یو، لا هم لمر سکو په پیاله کې. جار